کاتو موزیم ستاسو ورور ستاسو ملګری عدنان رمان دا وخت نه ویډیو سره زه تاسو سره مخاطب یم نن به د ډایرکټرانو په حواله یو څو خبرې کوو یو ډایرکټر مې ستاسو سره دې پروګرام کې مېلمه کړی دی چې د پښتو ژبې یو کتاب لیکلی شوی حاجي محمد اسلم هغه لیکلی و چې د هغه کتاب نوم و د پښتو فلمونه تاریخ تحقیق او تنقید چې ډېر زیات بهترین ایکټران ډایرکټران چې څومره وي په هغې کې موږ کوشش کوو چې نن فرسټ ویډیو د ډایرکټرانو ډایرکټر په حواله کوو اولی ویډیو بیا چې نور څومره ښه ډایرکټران دي په هغې حواله به ستاسو سره ویډیو شریکوم ویډیو راستر نه پورې وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو د فلم د ډایرکټر نوم دی قیصر صنوبر چې ډېر زیات ښه فلمونه سوپر هټ فلمونه هغه ورکړي دي په دغه کتاب کې چې د هغې په حواله د کامیاب فلمونو په حواله ذکر شوی دی او هغې څومره فلمونه کړي د هغې په حواله ورسره تفصیلي مره ویډیو کوم ویډیو تر نه پورې وګورئ د پښتو فلمونو هدایتکار هم ډېر ذهین او قابل و ځکه خو په پښتو فلم ټوله انډسټري تر اوسه روانه ده قیصر صنوبر د سوونو فلمونو هدایتکار سره مې خبرې اترې کړې دلته یې کاغذ ته سپارم هغې ته سوال کړی دی خپله پیژنګلو راسره وکړئ جواب زما نوم کریم شیر دی د قیصر صنوبر خپل ذاتي نوم چې کومه دی هغه کریم شیر دی د پلار نوم یې رایدل دی د زیږون نیټه یې 8 جنوري 1953 ده اصل وطن مې بازدره ده ولې مشرانو کالو خان سوابۍ ته راغلي وو زما درې وروڼه افتخار علي برهان او فضل سبحان دي او اتمې خویندې دي پلار مې زمینداری کوله او ورسره به تجارت هم کولو بیا ته هغې بل سوال کړی سبق دې څومره او کم ځای نه ویلی دی جواب ما سوابۍ کې کلی دی تر لسم جمعته پورې سبق ویلی بیا ریلوی کې نوکر شوم ملتان ته لاړم بیا ته هغې بل تپوس کړی فلم ته څنګه راغلی ملتان کې د یو فلم شوټنګ کېدو نوم یې حقیقت و د سرایقۍ ژبې و ټول ورکې نوي کاسټ و ما ته هلته یو ملګری میلاو شو چې هغه ته د فلم کتو مرض لګېدلی و زه به د هغه سره سینما ته تلم زما هم شوق پیدا شو بیا دغلته به ډرامې کې دی یو ډرامه ډایرکټر و زه هغه سره میلاو شوم بیا ورسره اسسټنټ شوم خانیوال کې مو یو سټیج ډراما کې کردار وکړو چې خلکو ډېر زیات خوښ کړو هلته راته چا وویل چې لاهور ته لاړ شه بس نوکري مې پرېښوه او لاهور ته لاړم ممتاز علي خان سره میلاو شوم هغه راته وویل اوس زه اردو فلم جوړوم چې کله پښتو جوړوم نو موقع به درکړم بیا صنوبر خان چې ډېر تکړه ډایرکټر و ډایرکټر و هغه سره میلاو شوم هغه وخت کې پښتو فلم میرانی رول جوړولو زه هغه سره شاګرد شوم لنډه دا چې د هغه نه مې ډایرکشن زده کړه وکړه نسیم بیگ چې یو پروډیوسر و د سندرغاړی هم هغه یو فلم جوړولو رستم او سهراب سه یې ډایرکټر وم خو هغه فلم مکمل نه شو بیا د بل یو فلم دستور ډایرکشن مې وکړو هغه کامیاب شو بیا ما سره د فلمونو شمیره دومره حد ته ورسېده چې خوب او آرام مې نه شو کولی څومره فلمونه به دې به طور ډایرکټر جوړ کړي وي یاره شمیر یې نشته د سرو نه به زیات وي دستور یادونه جاگیر ټرک ډرایور نمک حرام مطلبی دنیا او داسې نور ډېر په کوم فلم کې دې کردار کړی دی او جی سره جوړه او احسان کې مې کړی دی خپل فلمونه دې جوړ کړي دي بې شمېره افلاطون تندر د اسمان پاگل نوی نسل او نور ډېر کامیاب فلمونه مې بطور فلم ساز جوړ کړي دي اردو او پنجابی فلمونه دې بطور ډایرکټر جوړ کړي دي ما سره د پښتو دومره فلمونه و چې د اردو پنجابی دپاره وخت نه و میلاو شوی نه میلاوېدو اداکاران به در سره په دغه زیاتو فلمونو کې څوک و بدر منیر اسف خان بیدار باغ نعمت سرحدی لیاقت میجر مسرت شاهین یاسمین خان ثریا خان عمر دراز
جمیل بابر بابر راج دا ټول را سره فلمونو کې وو کوم ایوارډ دی غیسته دې بشمیره زما ټول فلمونه کامیاب هر یو فلم ایوارډ غیسته دې ذاتی تپوس در نه کوم واده مو کړی دې او چا سره کړی واده مې تر لور سره او د مور پلار په خوا مې کړی دې 1973 کې مې کړی بچی مو سو دې دو زامن مې دي منظور خان او سلمان قیصر دواړه تعلیم یافته دي خپل روزګار کوي اوس چې د فلمونو دور ختم شو څه کوي او چرته پاتې کیږي اوس خو زه په اټک کې اوسېږم زما ټول فیملی تقریبا دلته ده خپل کورونه مو دي وخت ده وخت دی الله پاکې تیروي داود قیصر صنوبر په حواله چې د هغې څومره کامیاب فلمونو او څومره فلمونو کې کار کړی دی بطور اکټر بطور فلم ساز او بطور هدایتکاري څومره فلمونه کړي هغه ستاسو سره ما په دې ویډیو کې شریک کړو کتونکو به جواب راکړي چې په دغه فلمونو کې تاسو کوم فلم کتلی دی عثمان راکړه اجازه تر الله په امان.